تدی ویڈیو کتو نہ مکھ کی ہینڈ سپون یوز کا زکا چیتا ویڈیو ماشومان نہ پارنا دا زکا چیتا سو تبیا پرابلم جون مہربانی ہو کہ مائک کو لگوائے کہ مائک نہیں نو پلیز دا ویڈیو تا ماشومان لریو گورا الکو لوٹے نہ زیبا گل خوش پیلا سن بوستیو نہ مڑا او کن لوٹے نہ دا پشی خان سڑا نہ شو دا دی مالی یوش پیلا رشی کرتی دا کرتا ما ونش لاونو د دې په دې چې پارٹی کې زمتیا زیو کم د برورا وټه شي د کوناټو د زی بیا پلی کا اچھا تو تی ګولا د کوناټو د پښښ شپ تیر ورکا چې ورکه یې جامو سو خود یری یا را یری نو